لرگی اے مدرسے لرگی ہم ختم شوی دی چې چا تعالی تعالی اس بی توفیق ور کړی وی نو اینا گرد پر لرگی او امات ور سو کے علامہ بخا دینے اینا گرد لرگی ختم شوی دی نو اللہ تعالی چې چاته اس بی توفیق ور کړی وی نو دا لرگی ورسا حلفو که زکا یا لای ردوا دی پارا علا بای دیر دیر کئی صرف دیر پارا دوستانو دا چه کم نیدا دی مودا چه کم ملای برکڑی وی چه زکاتو باستره وی اخیری دا آگه که برکی و چه خیرات کرده وی نو دیتا دی لرگی ها لنج مداتو که لرگی ورسا راره و بل دوستانو دی لرگی ها سات سات وی و بلا خبرارتا کم هیده دا سلندر وی دا ورسا دکوی بعد ایتیم که انسان وی اگر سلندر چې کوم باران می اگاوی نو سلندر ډېر کور کې دیتا نه نه دا خالی ده نو اې دې ته پوره ورته کوشش کوي چې دا ګې سلندر ورته هم دا کوي ځکه چې تاسو نه په دغه مې په شهر دوام خالی ده نو بس دا نه دې ته پوره دا هیلپ شي دیتا چې دا هغه شي په کې یو ټوک اې دې په دوی نه غری کور شروع وي عمل کچاته الله تعالی به تو پک ور کړی د ګیس ویلې پروګرام مته او کې جدا چولې له سټل شي ا یاغه خبره جدا په دریو شو بي لاړه دا نو اجه سالور شو ورته شي ته پاګه کې کده تر پوري هم داسې ټیم کې شي کانو کوم پسې نه شي لګاور نو دې د پاره دې شي زونو ضرورت ډېر ضروری ده ماشاءالله چيني کچاته الله تعالی زو پک ور کړی چيني هم ورساو کې وړو ورسا کوي اے چوپا خلاص مینی او پدې کې وا بلا خبره ده چې دا ته پیوز دې پټینګړ و دې آلو ډېر ضرورت وي یا ورسه تاسو خپل مرسته کوي ځکه چې دا داسې نه کیږي دا تاسو په مرسته هم کیږي بل هغه تاسو ډېر ډېر کی مو ته تلا دې تر ډېر ډېر کی نو اې دا مدرسې چې کوم پوینټي پوینټي خبره آتا ماو کې دې وړیوم لاګي دې ته پکوړام لاګي ہر چیز وہ تو لگی نہیں آگے پارا تو داریام شاہ پل مداد پرساد ہے اللہ رضوا دے پارا کرے مجھے کہا چھ بار بار وضاحت کا ول او پلے مانے بندہ بے جال مشتار وقت ہیں نو دائے دے پارا تو دے کہ اما شاء اللہ تو پڑکے دی دوام پریش ہوش میں تو عذاب ہوش میں اے دے مدرسے ہاں پلی ول چھ دو بڑے ہم مشومان خیر دی وہ آگا دی نو دو چھکم دی ڈبل آگا پوشی
نو بس الله دې ټولو ته اجر عظیم مير کې دوه انګار چې کوم نه دابو چلونه دې پر ته د موږ چې کومه خبره کو دلرګي او د ګیس سلندر د پخې مخه چا چې سا تو فیک حلا ور کړی وي او زکوات او باسلې وي او یا باس یا خیراتو نو مرسته کوي ځکه چې دا سیزونه دې د وخت ضرورت خوړنه سیز وي نو دا لازمی لګي مونږ اکثر وی چې دا سیز دا سه دا دا سه ده خو لهدا آگے پس ورست سا روز بل بھی خبر اللہ دے مجھ ٹولو تا ہنی کے دیات رو گی اللہ دے ارنا خک اور رونا خلی رب العالمین دے ارنا شک اور آخری دی ایمان سرا زگا جی دی ایمان سوال بو ٹول کہو بس تنور لگی بس دا لگ گیا لگا تنور بولے کے تو بس علام خوشحال بالا سوتا بس دگا علامی نہیں بس صرف لڑکی ورتا روڈ ہے خان اور اس نہ لڑکی لڑکی ضرورت ہے لڑکی ورتا پورا اخلے پخلے پدے کئی نہ بس اللہ دے ٹول ہوتا خیر خیریت پیش کئی او بس ان شاء الله تعالی دین او بعد په بل پروګرام مناسبه سلام او خوشاله بالا ساتا زګر دې مورا یو غابي تاسو ته در پیش کو او بس الله دې توفیق هر کوي او ته مو خوشاله بالا ساتا د مسجد ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نه چې بس صرف د لرګي او ضرورت او تلرګي او توګه چې بیا ته توفیق الله ورکړي بس خوشاله بالا اوسه علام ایمانونه نصیب کا پاکستان زندہ باد پاک فوج زندہ باد خوشاله آباد اوسه